دلته پر دیز مکا او ساړه سیوري ته د پښتنو یو ریاست فعاله و. په ټول پاکستان کې هسپتال نه و، خو په سوات کې د جزام هسپتال موجود و. د سوات په هره ګټه د بودا څیره نقش ده. وړاندې د غره په ډډه کې یو هوټل آباد دی، دا هوټل هم د سوات والی جوړ کړی دی. دلته د ریاست او د حکومت کارونه هم په دیزی کې دي. گندهارا نن ماخام شپاگ او دیرش دقیقی.